السلام علیکم ټول. آیا تاسو چیرته دا محسوسه کړې ده چې ستاسو یو فیورټ فود، ستاسو یو فیورټ ملګری، ستاسو یو فیورټ بوک یا ستاسو یو فیورټ گیم هم تاسو ته خوشحالي درنه کړي یا په زندګۍ کې ستاسو هر یو چیز موجود وي او اردو کې خلک وایي پھر بھی دل اداس رہتا ہے. نو که چېرې دا وي که د څلورو ورځو دپاره وي، د یو ورځ دپاره وي، د دوو دپاره وي او دا تاسو ته مزه درنه کړي، دا خو یو عامه خبره ده. خو که چېرې دا د هفتو او د منث یا د مهینو دپاره شي نو بیا دا یو کنډیشن ته تاسو تللی یې، هغې ته موږ موډ ډسارډر یا ډپریشن ورته میجرلی وایو. دا ډپریشن دا څه شی دی؟ دا یوازې د خفګان ته موږ نه وایو بلکې دا موږ سره یو ډېر غټ مسله ده. صحیح ده؟ هغه مسلې ته موږ یو موډ ډسارډر وایو. دا ډپریشن موږ سره یو داسې موډ ډسارډر دی چې په هغې کې موږ یا خو ایموشنلی ډېر لو یو یا ډېر زیات ښه یو، خو د وخت سره د ډېر ټایم لپاره. صحیح ده؟ یو ورځ دوه لپاره نه، خو بیا نارمل خبره شوه. ما تاسو ته مخکې وویل دا موږ سره یو داسې موډ ډسارډر دی چې پای کې موږ سره بلا شي کارونه کېږي، څه شي کېږي پښتو کې وبو لاس آف پلیئر کېږي. دې ته موږ په سایکالوجي کې انډونیا هم وایو، انډونیا. صحیح ده؟ که څوک یې بیا ګورئ نو وګورئ انډونیا ورته په سایکالوجي کې وایي او ما په سمپل الفاظو کې لیکلي چې لاس آف پلیئر. لاس آف پلیئر مطلب دا دی چې هغه انسان چې د کوم شي نه ورته مخکې خوشحالي ملاوېده هغې نه ورته اوس خوشحالي نه ملاوي، دا یو ډسارډر راشي، یو موډ داسې موډ یې چینج شي. صحیح ده؟ لکه فار ایگزامپل مخکې به د کرکټ کوو، یو سټوډنټ دی فار ایگزامپل هغه مخکې گیم کوو اته مزه وه، اوس چې هغه گیم کوي مزه نه ورځي. مخکې د فرنډ سره وخت تېرو ډېره مزه یې ورکوله، اوس نه ورکوي. مخکې به یې بوک کتو ای به له مزه ورکوله، اوس چې بوک ګوري نو یا خو خوب ورځي او یا بالکل هغې بدلېږي. دې ته موږ وایو لاس آف پلیئر. صحیح ده؟ بل موږ سره سیډنس، دا سیډنس موږ سره یو ایموشنلي یو نارمل خبره ده چې ته خفه شي یا خفګان محسوسوې، دا نارمل حالت ته راشي. خو که دا د ډېر ټایم لپاره شي، لانګ لاسټینګ شي، د هفتو او د مهینو لپاره شي، هغه بیا موږ سره د ډپریشن یو کریکټرسټیک دی. صحیح ده؟ سیډنس. فار ایگزامپل ستا یو فیورټ ټیم دی او هغې میچ بایلو. صحیح ده؟ خو ته د ډېر ټایم لپاره خفه یې. صحیح ده؟ ته چې دی نو فیل شي په یو کلاس نو ته بیا د مهینو د 2 to 3 months بیا ته خفه یې، نو دا موږ سره د ډپریشن کنډیشن ته تللی یې. صحیح ده؟ دومره غم کې به یې نه هلې، بس فیل شو نو فیل تا ته پکې نیګیټیو تاټس راځي ډېر زیات. ته به وایې چې نیګیټیو تاټس مطلب دا دی چې ته به وایې چې دا ټول خلک خو ما ته بد ګوري یا له خلکو زه نه یم خوښه او زه خو فیوچر کې نه شم کامیابېدی. صحیح ده؟ او داسې د خدای بلا نیګیټیو تاټس به ستا ذهن ته راځي په ډپریشن کې، زه چې دی نو پوره نه یم. صحیح ده؟ او دا فیوچر کې به څه کېږي، دا سوچونه وغیره دې ته موږ وایو نیګیټیو تاټس. بلا اګزامپل دي خو لکه هغه بیا تاسو خپل سوچ مطابق واخلئ چې نیګیټیو تاټس مطلب دا دی چې تا ته به د فیوچر باره کې څه ډېر زیات ګډې وډې خبرې ذهن ته راځي. دا هم د ډپریشن یو کریکټرسټیک دی. بل سلیپ ډسټربنس مطلب دا دی چې ته به بې ټیمه پاسې، ته به اوده شي او خوب به دې برابر وي، خو د خوب نه پس چې راپاشي تا ته به تکاوټ وي. دا هم د چا یو کریکټرسټیک دی؟ دا موږ سره د ډپریشن یو کریکټرسټیک دی. دا ما تاسو ته وویل. اوس د دې بایولوژیکل ایکسپلینیشن سره زموږ په بوډي کې داسې څه روان دي نو خبره مې تېره شوه. د سلیپ ډسټربنس په سایکالوجي کې دې ته موږ انسومنیا هم وایو. صحیح ده؟ انسومنیا دې ته وایو او دې ته انډونیا وایي. صحیح ده؟ چې تاسو ته پته وي بایولوژیکل ایکسپلینیشن یا زموږ په بوډي کې داسې څه روان دي. ما تاسو ته ویلي د سیسټم انوالو دي، انډوکراین او نروس سیسټم انوالو دي زیات تر هغې کې خامخا څه خرابي ده او دماغ پکې زیات انوالو وي. صحیح ده؟ نو په دې کې هم نیورو ټرانسمیټر او هارمون په دواړو کې نیورو ټرانسمیټر ډسریګولیشن یا امبیلنس راشي. په دې کې کوم نیورو ټرانسمیټر انوالو دي، هغه نیورو ټرانسمیټر به انوالو وي چې هغه موږ ایموشن کنټرول کوي زیات تر، او په هغې کې موږ سره یو سیروټونین دی، یو ډوپامین دی، یو نار اپینفرین دی. د دې درېواړو د امبیلنس په دې کې راشي. بل موږ سره هارمونل امبیلنس راشي. زموږ په بوډي کې یو سټرس هارمون دی امینټین کې، هغه ته موږ وایو کورټیسول. په دې کې امبیلنس راشي. صحیح ده؟ او هغه ځکه راشي چې دا زموږ په دې برین کې یو پارټ دی ته موږ وایو هایپوتلامس پیټیوټري اډرینل اکسس. صحیح ده؟ هغه موږ سره چې دی نو ګډوډ شي. صحیح ده؟ بل موږ سره یو دریم کنډیشن دا دی چې د برین په سټرکچر او په کنیکټیویټي کول به دا کنیکټیویټي وي. تاسو ما پرون ویلو په شیزوفرینیا لیکچر کې چې زموږ د برین دا ټول پارټس به کنیکټ دي.
सिग्नल یو بل ته پاس کی هغه سیګنل یې ګډې وډې شي صحیح ده یو خو دغه مثلا هغه بل د برین په سټرکچر کې هغه سټرکچر چې هغه زموږ په ایموشنز کې په دې کې زیات انوالو دي پای کې هیپوکیمپس دی امیګډلا ده او سیریبرل کارټیکس دی صحیح ده دا درې ونه انوالو دي دا وی شرینک شي صحیح ده راچوپل شي د دې وجه نه موږ سره ډیپریشن ته انسان تلی شي صحیح ده او بل موږ سره دی چې دا جینیټیک هم په دې کې انوالو دی پری ډیسپوزیشن او یو جین په دې کې انوالو ډېر جین انوالو دي د مور او پلار چې د ډیپریشن حالت کې نو پاسبিলিټی دا ده ضروري نه چې راشي پاسبিলিټی دا ده چې راته راشي نو پلارانو تم دا وینا پکار ده چې دا ډېر ټینشنونه وغیرہ دا نه دي پکار بل یو خبر بلته اډ کما او دا ډېر زیات نوٹ کوم لکه عمر خو مې کم نه خو بیا نه خبره کوم چې موږ خپل بچو ته دا وایو چې تبا الک ډاکټر به جوړېږي خامخا به انجینیر جوړېږي دا انتهایی زما په نسبانه غلطه خبره ده هغه مایند کې کوی چې به کرکټر جوړېږم دا کم ټیک ده بس ته ته بیا اخر سره لار شي د کوته ته موټیویشن ورکوي چې ډاکټر ریسپیکټ ډیر زیات سیوا دی دا خبره کیږي نو بیا کیږي بل اوس د دې کار سریس د وجه نه راځي یو هغه د جنیټکس وی جنیټک د وجه نه راځي شي د مور پلان نه راځي شي بل سایکولوژیکلی دا راځي شي او هغه داسې چې ستا لایف ډیر سټرسفولي سخت لایف دی صحیح ده هارت ټراما دا تاسو اکسیډنټ وغیرہ کړی دماغ دې لګېدل سر دې لګېدل ګریف یو ډېر ډیپ غم والد سے وہ سٹارے جب فیورٹ او پاچری یا سایو فیورٹ کس هو هغه تللی د دې د وجه نم ته ډیپریشن حالت دې چې بل یو ډېر خطرناک بیماری پتا راغله او ته دا کې صحیح ده نن سبا خلک په بلډ پریشر باندې ډېر زیات چې د ډیپریشن کنډیشن ته تللی صحیح ده نو کرونیک النس د وجه نم دارات نشي بل موږ سره جنیټیکلی هم ماویل بایولوژیکلی دا څنګه جنیټیکلی هو فرست ون ما هو بایولوژیکلی هم دارات نشي او هغه ولې neurotransmitter dysregulation په دې کې involved دی هارمونل امبیلنس او د برین سټرکچر دا موږ سره بایولوژیکلی د وخت له وجه نه راځي بل انوایرنمنټل هم په دې کې ډېر زیات انوالو دی سوشل آیسولیشن ځان ته په هول یو کس دا انسان ډېر زیات خرابوي لیک اف سپورټ یو کس سپورټ کول نه یا یو کس سپورټ نه هم ډیپریشن حالت ته تیشي بل ایڈوانس چایلډهود ایکسپیرینس په چایلډهود کې تاسو صحیح نه تیر شوی ماشومواله تاسو صحیح نه تیر شوی چې ماشومواله صحیح تیر شو زما په ځوانه that person is a successful one صحیح ده هغه سړی غاړي زیات کامیاب ترين سړی وو چې چایلډهود په صحیح طریقې سره د پریونشن سي دي ریسک ریډکشن سره د وزن څنګه بچو صحیح ده نو بل پریونشن ځان څنګه بچو سټرس مینجمنت چې کوم کوپینګ ټیکنیکس واپروي چې ځان بچکول د هغه شیزونه چې هغه تاسو سټرس کنډیشن ټینشن کنډیشن ته ورچي موږ بچ کېدی شو صحیح ده ریګولر ایکسرسایز د ایکسرسایز د وجه نه وي زموږ د نیورو ټرانسمیټر دا بوست کی نو په دې ایکسرسایز کې د تر دې بچ کېدی شي بل د هیلثي ډایټ خوراک ارسه صحیح ساتل هغه سي اډیکوټ سلیپ وی کم از کم چې ته د 6 نواله 8 غنټو پورې د شپې خوب برابر کې نو تاسو د ډیپریشن او د بیماریانو وغیرہ نه راځي تاسو چې سترونګ سوشل کنیکشن خلکو سره ناستا پاستا غم خاله تل ملګرو سره وخت رول د دې د وجه نم ته بیا ډیپریشن ته نشتلې صحیح بل سیکینګ ارلی هیلپ کچره تاسو دا سمپټمز ښکار شو تاسو په کار دي چې یو سایکیاټریست کلاړ شي او هغه ته هیلپ واخلي چې اوس ماته څه پکار دي صحیح ده نو دا د ډیپریشن باندې خبره لري دینه پس په انزایټي پارکینسن او الزیمر ډیز باندې خبره تاسو نور ویډیوګانې او د خپل ویډیوګانې یا پریپریشن چې ټیسټ لپاره سم پریپریشن ویډیوز دي هغه باره کې تاسو د موږ چینل Mdcat helper فالو کړئ یوټیوب باندې ثانک یو